دا اوس مونږ د خوړ غاړي ته راغلي یو او موسم موسمی بهار دی موسمی بهار موسمی بهار داسې موسمی دي لکه شین موسمی هر څه تازه وي اوس هم ډېره زیاته یخني ده که نه خو هغه شانتې یخني نشته څومره چې په جیم کې زما یو ملګری دی هغه په ناروی کې دی که نه په ناروی اوس هم کې دی هغه وایي وایي ناروی کې دومره زیاته یخني ده که نه وایي ناروی کې دومره یخني ده اوس دې وخت کې که نه لکه هلته څوک بار ته راوځي هغه هلته جاب هم کوي هلته یونیورسٹی کې هم دی وایي چې هغه بار ته راوځم که نه زه او لکه یخ موسم کې اکثر لکه زکام سړي ته لګي وایي چې زه بار ته راوځم زما دا پوزه چې کومه ده دا پوزه وایي په دې کې لکه دا کومه زکام وي که نه وخت وي وایي کې دا پړي مړي لکه دا لکه دا غټ وي لکه دا پکې واوره شي وایي لکه دومره زیاته یخني ده دا ګوره حقیقي خبره ده نه قسم دی لکه هغه خبره ده او دلته هغه شان موسم نشته دلته خو ډېر ښایسته موسم دی بله خبره ده چې په یورپ کې څومره مالکونه دي که نه په دې کې انګلینډ شو فرانس شو جرمني شو او پرتګال شو آیرلینډ شو نیدرلینډ شو اټلي شو او ناروی شو سویډن شو او دا هغه شو دا آسټریا شو ډېر مالکونه دي که نه نو هغه کې اکثریت لکه انګلینډ او دغه مالکونه کې او په هغه کې سویډن او ناروی په دې کې لکه زما ملګري دي او هغه کې د فرانس کښې دي او هغه کښې هم دي دا سپین کښې هم دي نو هلته وایي چې دغه دی دا هلته وایي بیخي لکه دا پکو دا ځای دی دا هم دی په دغه کښې په آبادۍ کښې مالدا ویلي وایدلته جون جولای شي نو هلته معمولي یخني شي لکه ایله ګرمي لږه شروع شي خو هغه هم داسې ګرمي لکه دلته چې سپرلی او نور لګېدلی هلته داسې مطلب دا چې هلته انتهایي موسم کښې دی نو هغه یخ دی او دلته خو شکر دی دومره یخني نشته دلته خو ډېر ښایسته موسم دی لکه اوس دې موسم ته وګوره زمونږ پاکستان هوا چې ده که نه او دا ماحول چې کومه انوایرمنټ دی دا ټول پورې ډېر زیات ښکلی دی یورپ او دغه دي کې ملکونو په نسبت او ما تپوس کوم داسې لکه خلک دا سوچ کوي که نه چې انګلینډ او یورپ او امریکا دي ته زه لاړې امریکا خو ځان نمبر یاد نو هغه هغه ویل وایي دا خلک دین پر نن دا خلک خپل دین او مذهب هم بس پرېږدي خو چې وایي صرف دغه ملکونو ته لاړ دی دی دا خلک تباه و برباد کړي زموږ په دې ملک کښې ډېر څه دي چې دا خلک سوچ وکړي دا ګټې خرڅېږي دا دی دا دومره ګټې دي دومره ګټې دا یو ټریپ جمع کړه دا ځای ډک دی په 300 روپۍ ټریپ دی دا ماتې کړه دا غټې غټې ګټې دا دومره ګرانې خرڅېږي نو هر شی پاکستان سونه سونه دی که نه پاکستان سونه سونه دی که نه خو چې سوچ وکړي